دنیا غمونه دي تل پکې دردونه دي راشک ژوند غواړي د قرآن په لار خوندونه دي دا دنیا غمونه دي تل پکې دردونه دي راشک ژوند غواړي د قرآن په لار خوندونه دي دلته زندګي د یو څو ورځو ده بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د قیامت علامات درنو اوریدونکو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چې کله د قیامت علامات بیانوي نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایی د قیامت د علامونه یوه علامه دا ده چې مسلمانان به ډیر وي خو بیکاره به وي د ابو داود حدیث دی حضرت ثوبان رضی الله تعالی عنه فرمایی چې یوه ورځ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل یوه داسې زمانه راتلونکې ده چې د کفر او باطل پرستو ډلې به په خپلو منځونو کې ستاسو د مسلمانانو د ختمولو لپاره یو بل داسې راغواړي او سره راټولیږي به لکه څنګه چې د ډوډۍ خوړلو په وخت کې په دسترخوان باندې راټولیږي د دې خبرې په اورېدو سره یو صحابي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویلې ای د الله رسوله دغه وخت به موږ کم یو چې کفار به زموږ پر ضد راټولیږي او زموږ د نابودي تصمیمونه به نیسي په دغه وخت کې به موږ کم یو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړ نه تاسو به ډیر زیات یاست دومره به زیات یی لکه د صحرا شګې مګر ستاسو مثال به د وښو او د شنو ګیاو په څیر وي چې کله د سیند څپه راشي نو هغه د ځان سره اخلي او هرې خواته چې خوښه شي هلته یې پرېږدي رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بیا وویلې چې الله رب العزت به خامخا ستاسو د دښمنانو له زړونو څخه ستاسو ویره وباسي یعنی ستاسو دښمنان به ستاسو نه نه ویریږي او خامخا به هغوی ستاسو په زړونو کې لټي او سستی در واچوي یو صحابي بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل د سستی به څه سبب وي رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ځواب ورکه تاسو به له دنیا سره مینه کوئ او مرګ به بد ګڼئ یعنی جهاد به نه کوئ د الله په لاره کې د مشرکینو او د منافقینو پر ضد نو د هغو ویره به ستاسو په زړونو کې پرته وي هغوی به ستاسو نه کله هم نه ویریږي درنو اوریدونکو د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دغه پیشګویي او وړاندوینه له ډیرې مودې را په دې خوا په حقیقت بدله شوې او مسلمانان نن خپله بده ورځ په خپلو سترګو ګوري دا هم ګوري چې نه ورته څوک د عزت په سترګه ګوري او نه یې په دنیا کې پرې ژوند کول پیرزو دي یو هغه وخت و چې نورو قومونو به دا غوره ګڼله چې د دوی مشران د مسلمانان وي او یوه نننۍ زمانه ده چې کفار قومونه په خپل قلمرو او په خپل حکومت کې د مسلمان شتون هم نه خوښوي دا وګورئ چې نن ورځ زموږ او ستاسو په وطن کې په افغانستان کې څه تیریږي د دې ظالمانو او د دې وحشیانو پلیت لاسونه د مسلمانانو په وینو باندې سره دي هر ځای کې د دوی او د دوی د غلامانو ظلمونه دي چې په مسلمانانو باندې روان دي د فلسطین حالت وګورئ
چې غاصب یهود ظالم یهود هلته په مسلمانانو باندې څه کوي او څومره د مسلمانانو وینې تویې کړي. مسلمانان نن ولې له بدې ورځې سره مخ دي او نن ولې خپل ذلت په خپلو سترګو سره ګوري، سره له دې چې د مسلمانانو شمیر لکونو او میلیونونو ته رسیږي، بیا هم د نورو ژوند پسې ستړي او ستومانه دي، د بل په ژوند کې خپل ژوند لټوي. د دې ځواب د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په وینا کې موږ ته څرګندیږي چې له ژوند او دنیا سره مینې او له مرګه ویرې د دوی داسې حال کړی. هغه وخت چې مسلمان له ژوند سره مینه او له مرګه ویره نه لرله او د جنت د لاسته راوړلو لپاره چې پرته له مرګه په لاس نشي راتلی په هیڅ شي صرفه نه کوله، که څه هم د هغوی شمیر کم و، خو په نورو قومونو او ملکونو دوی حکمرانان ول او هغوی د الله رب العزت په لاره کې د جهاد کولو په وسیله د نورو تر زړونو حکومت کوه. اما نن ورځ چې مسلمانان ذلیله لیدل کیږي، د کفارو او د اسلامیت او د انسانیت دښمنانو لاسونه د دوی په وینو باندې سور دي، اصلي لامل دا دی چې دا خلک د دنیا سره مینه کوي او د مرګ او د جهاد نه ویریږي. نن هم چې موږ په کوم حال کې واقع یو هغه بدلولی شو، خو په دې شرط چې د تیرو مسلمانانو په څیر دنیا سپکه ذلیله او مرګ له ځانه ګران وګڼو، او که نه نو ذلت او رسوایی به ورځ تر بلې مخ په وړاندې روانه او زیاتیږي به. الله رب العزت دې زموږ او د ټولو مسلمانانو په حال باندې رحم وکړي. همدارنګه درنو اوریدونکو، کله چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د قیامت علامې بیانوي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې مسلمانان به مالداروي خو دینداره به نه وي. د ترمذي حدیث دی. حضرت علی کرم الله وجهه فرمایي چې موږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په مسجد نبوي کې ناست وو. په همدغه وخت کې حضرت مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه په داسې حال کې راغی چې په تن یې یو داسې څادر و چې په هغه کې د څرمنې څو پیوندونه لګېدلي ول. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چې د حضرت مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه دا حال ولید او د ده د اسلام راوړلو نه وړاندې د ده له خوندونو او مزو څخه ډک ژوند په یاد شو، نو په سترګو کې اوښکې راغلي او په ژړا شو، ځکه چې مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه به له اسلام راوړلو نه وړاندې ډیرې نرمې او قیمتي جامې اغوستلې او په ټولې مکې مکرمه کې نازولی ځوان و او نازولی بچی و. حضرت علی کرم الله وجهه فرمای له یوې شیبې وروسته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وویلې ای مسلمانانو، هغه وخت به ستاسو حال څه وي چې سهار د کور نه د وتلو پر وخت به یوه جوړه جامې اغوندئ او ماښام بله او ستاسې له مخې به یوه پیاله یا یوه کاسه پورته کیږي او بله به ایښودل کیږي او په خپلو کورونو کې به مو د ښکلا لپاره داسې ښکلې او قیمتي پردې راځوړندې کړې وي لکه څنګه چې په کعبې شریفې باندې راځوړندې دي. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه، صحابه و کرامو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې ای د الله رسوله، هغه وخت به موږ له نن څخه غوره یو، ځکه چې هغه وخت کې به موږ د عبادت لپاره اوزګار یو، یعنی دنیوي او اقتصادي مشکل به نه لرو، نو د عبادت لپاره به اوزګار یو. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل نه، تاسو له هغې وخت څخه نن غوره یاست، که څه هم په ښکاره مفلس یاست مګر د ایمان شتمنۍ څخه برخمن یی، او په هغه وخت کې به په ښکاره توګه شتمن یاستئ خو د ایمان له شتمنۍ به بې برخې او مفلس یاست. الله رب العزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. الله رب العزت دې موږ د ایمان نه مفلس نه ګرځوي.
په دنیا کې د کړاوونو ژوند د تکلیفونو ژوند مو خوښ دی، خو د ایمان سره هوسا ژوند، د راحت ژوند، د عیش و د عشرت ژوند چې په هغه کې ایمانداري نه وي کله هم زموږ نه خوښیږي او نه به یې خوښ کړو. رښتیا هم درنو اوریدونکو، نن همغه وخت دی. الله رب العزت مسلمانانو ته دومره شتمنۍ ورکړې ده که چیرې دوی ټول عمر کار ونه کړي او ټول عمر په دین باندې لګښت وکړي نو بیا به هم دوی له بېوسي او تنګلاسي سره مخ نشي. او د صحابه کرامو رضی الله عنهم د خولې خبره چې ټول وخت په عبادت کې هم لګولی شي، مګر افسوس دوی له مرګ د وروسته ژوند په اړه څه فکر نه لري، که څه هم د خوراک لپاره له ښکلي نه ښکلي خوراک لري او د اغوستلو لپاره له ښو نه ښې جامې لري، د دفتر جامې یې بیلې، د ښار ته تګ جامې یې بیلې او په همدې ترتیب په نورو مزو کې هم غرق دي، مګر د دې ټولو راحتونو او خوښیو سره سره د الله په وړاندې د ټیټېدلو خبره خو لرې خبره ده چې دا یې په خیال او خاطر کې هم نه راځي چې دوی د الله ته سر ټیټ کړي. له همدې امله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلو ملګرو ته ویلي و چې هغه د فتنو زمانه ستاسو لپاره ښه نه ده بلکې نننۍ زمانه تاسو لپاره غوره ده، سره له دې چې تاسو تنګلاس یاست بیا هم په دین کلک ولاړ یئ. صحابه کرامو د راحت اسباب نه درلودل، د هغوی ژوند په ولږه، په تنده او په تکلیف کې تیرېده، خو سره د ایمان نه. هغوی په خپله هغه ژوند باندې خوښ ول، هغوی د دنیا راحتونه نه غوښتل. نن چې څومره شتمنۍ راغله، څومره راحتونه راغلل، څومره هوساینه راغله، په همدغه اندازه موږ د الله نه لرې شو. الله دې زموږ په حال باندې او د نړۍ په ټولو مسلمانانو باندې رحم وکړي. د بخاري او مسلم په یو روایت کې راغلی چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمیل قسم په الله زه ستاسو په اړه له مالدارۍ نه ویرېږم چې تاسو به مالداره شئ، بلکې له دې نه ویرېږم چې تاسو به ډیره دنیا پیدا کړئ لکه څنګه چې ستاسو نه وړاندې خلکو ته الله ورکړې وه، او تاسې به په دنیا کې داسې ښکیل شئ لکه څنګه چې هغوی ښکیل شوي وه، بیا به تاسو دنیا برباد کړي لکه څنګه چې هغوی یې برباد کړي وه. نن هغه حالت په مسلمانانو راغلی. اکثره شتمن ټول نه ښیم، خو په دې خاطر دینداره نه دي چې له هغو سره مال شته. د تعجب خبره خو دا ده چې نن سبا غریب هم له دین څخه دومره لرې دی لکه څومره چې هغه مالداران لرې دي، بلکې له دې هم ډیر لرې دی. او وجه څه ده؟ وجه دا ده چې په هیڅ ځای کې د دینداري ماحول نه دی پاتې، نه د مالدار په کور کې او نه د غریب په کور کې. الله رب العزت دې موږ ته د هغو اعمالو توفیق راکړي چې په هغو باندې الله رب العزت زموږ نه راضي کیږي، او الله رب العزت دې موږ نه د دین خدمت واخلي. دا محدود او لنډ ژوند چې لرو په دې کې د الله رب العزت د دین لپاره خدمت وکړو تر څو زموږ رب زموږ او ستاسو نه راضي شي. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به واورو خو د یوې دمې نه وروسته. دا دنیا غمونه دي تل پکې دردونه دي، راشک ژوند غواړي د قرآن په لار خوندونه دي. دا دنیا غمونه دي تل پکې دردونه دي، راشک ژوند غواړي د قرآن په لار خوندونه دي. دلته زندګي د یو څو ورځو ده. درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. همدارنګه کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د قیامت علامې بیانوي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یوه علامه د قیامت د علامو نه دا ده چې دروغ به عام شي. د نسائی حدیث دی. د حضرت عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه نه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمیل
زما د صحابه کرامو عزت کوئ. په تاسو کې په محمدي امت کې یعنی تر ټولو ښه خلک هم دوی دي. بیا هغه خلک دي کوم چې له دوی نه وروسته راځي چې تابعین دي، له دې وروسته به دروغ خواره شي. داسې وخت به راشي چې انسان به پرته له دې چې قسم ورکول کیږي هغوی به قسم خوري، او پرته له دې چې څوک یې ګواه ونیسي هغه به ګواهي ورکوي. همدارنګه د مسلم شریف په یو روایت کې راځي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمیل له دې وروسته به داسې خلک راشي چې هغوی به چاغوالی خوښوي. او د بخاري او د مسلم په یو روایت کې راځي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمیل چې بیا به داسې خلک راشي چې د هغوی ګواهي به د هغوی له قسم نه وړاندېوالی کوي، او قسم به یې له ګواهي نه وړاندېوالی کوي. د دې ټولو روایتونو څخه دا را په ګوته کیږي چې د تبع تابعینو نه وروسته به دروغ دومره عام او خواره شي چې په هره خبرې کې به پرته له کوم لامله په دروغو قسم خوړل کیږي. پرته له اړتیا د خبرو کولو مرض به دومره عام او ډیر شي، او وړاندې له دې چې ته یې ګواه ونیسې هغه به د ګواهي لپاره لا ولاړ شي او وایي چې دا پیښه ماته هم معلومه ده، او کله چې دغه پیښه کېدله زه هلته موجود وم. دا په داسې حال کې دا خبرې کوي چې سره به له دې پیښې خبر هم نه وي. په دروغو قسم به دومره رواج او عام شي، ګواهي به دا کوشش کوي چې له قسمه مخکې له خولې ووځي، او قسم به دا کوشش کوي چې له ګواهي او شاهدي نه مخکې له خولې نه ووځي. د مشکات حدیث دی. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي چې بې له شکه راتلونکې زمانه به داسې وي چې شیطان به د انسان په شکل کې خلکو ته راځي، او دوی ته به د دروغو خبرې ورښیي. د دې له خبرو اورېدو سره به د خلکو په منځ کې بیلتون راشي. کله چې له دوی څخه یو کس د شیطان خبرې نورو خلکو ته کوي، نو وایي به چې ما دغه خبرې له یو داسې کس څخه اورېدلې چې له رنګه یې پیژنم خو نوم یې نه راځي. هغه شیطانو په انساني شکل کې دې ته راغلی و، دوی ته دروغ ویلي و تر څو د مسلمانانو او د کورنیو ترمنځ نفاق او شقاق خپور کړي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې دا هم راغلی و چې خلک به چاغوالی خوښوي. دا ځکه چې د آخرت په اړه به فکر د دوی له زړونو نه وتلی وي، او په زړونو کې به یې د الله په وړاندې د ځواب ورکولو ویره نه وي. د همدې بې فکري له امله به بې دریغه غوړ شیان خوري چې له امله به یې چاغیږي. خوراک، څکاک او مال ټول به د ده د ژوند اصلي مقصد جوړ شي، آخرت به ترې هیر وي. د هغه د قیامت علامې دي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نن نه 1400 کاله مخکې موږ او تاسو ته بیان کړي دي، خو نن یې موږ او تاسو یې په خپله سترګو باندې وینو. همدارنګه درنو اوریدونکو، کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د قیامت علامې بیانوي، نو فرمایي چې د قیامت د علامو نه یوه علامه دا ده چې علم به پورته کړی شي. د بخاري او د مسلم حدیث دی. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل علم زده کړئ او نورو ته یې وښایئ. د اسلام فرایض زده کړئ او نورو ته یې وښایئ. قرآن په خپله ووایئ او نورو ته هم ووایئ، ځکه زه یو انسان یم چې ستاسو له منځه تلونکی یم، او علم به هم پورته کړی شي، فتنې به ښکاره شي. تر دې چې په کومه معامله کې د دوو کسانو ترمنځ لانجه راشي، نو پریکړه کوونکی کس به پیدا نه کړي چې د دې دوو کسانو ترمنځ پریکړه وکړي. علم به داسې پورته شي. د مشکات حدیث دی. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل د خلکو له منځه به الله رب العزت علم په ناګهانه توګه نه پورته کوي، بلکې د علماو پرله پسې مړینې له امله به الله رب العزت علم ختم کړي. تر دې چې الله رب العزت به یو عالم هم پرېنږدي، او خلک به جاهلان خپل امیران او مشران وټاکي، او له هغو نه به د خپلو مسائلو او معاملو په اړه پوښتنې کوي، نو هغوی به پرته له علمه فتوا ورکوي. دوی به پخپله هم ګمراوي او خلک به هم ګمراه کړي. دا ټول هغه حالتونه دي درنو اوریدونکو چې نن ورځې موږ او تاسې په خپلو سترګو باندې وینو. نو راځئ
چې د قیامت لپاره او د آخرت ورځې لپاره تیاری ونیسو، تر څو زموږ رب هغه سخته او د ویرې ورځ په موږ او تاسو باندې آسانه کړي او الله هم په خپل فضل او رحم سره د دې فتنو نه وساتي. همدارنګه درنو اوریدونکو، کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د قیامت علامې بیانوي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قیامت د علامو نه یوه علامه دا ده چې په عمر کې به بېبرکتي راشي. د ترمذي حدیث ده. حضرت انس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل قیامت به تر هغه وخته قایم نشي تر څو چې عمر ژر ژر تیر نشي. بیا د دې خبرې تشریح محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وکړه چې یو کال به د یوې میاشتې په اندازه شي، یوه میاشت به د یوې اونۍ په اندازه شي، یوه اونۍ به د یوې ورځ په اندازه شي، یوه ورځ به د یو ساعت په اندازه شي، او یو ساعت به داسې تیریږي لکه څنګه چې د اور سپرغي په پرله پسې توګه یو مړه کیږي. د وخت د ژر ژر تیریدلو نه مطلب څه دی؟ په دې اړه مختلف روایتونه دي. مشهوره خبره همدغه ده چې عمرونه به بېبرکته شي. انسان به د خپل عمر څخه د دین او دنیا لپاره هغومره ګټه ترلاسه نشي کړی لکه څومره چې په دومره اوږد عمر کې ترلاسه کیدلی شي. په راتلونکو عمرونو کې چې کومه بېبرکتي راځي او وي به، له هغې نه خو الله رب العزت خبر دی. مګر د اوسني وخت د عمرونو خو دا حال دی چې کله هم میاشت یا کال پای ته ورسیږي نو سم دوباره دا فکر راولاړ شي چې همدا اوس یا همدا نن خو شروع شوې وه دا میاشت او سم دوباره پای ته ورسېده. له دغه ستر حقیقت څخه د نن سبا مسلمانان انکار نشي کولی. نو دا هغه د قیامت علامې دي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته بیان کړي دي او موږ یې په خپلو سترګو باندې وینو. غرض په دې کې دا دی چې موږ او تاسو هغې سختې ورځې لپاره تیاری ونیسو تر څو چې پروردګار یې په موږ او تاسو باندې آسانه کړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. چې په زړه د شیطان لعن مې کروبي، په مجلس کې د اصلو مې اصل کړه، پناه غواړم د هغې نه چې مغضوب وي، نو عنایت چې ور حاصل شي ستا د مینې، په نظر د کائنات کې هم محبوب وي، دغه مینه به یې بې ځایه لاړه نشي. چا چې کړی ستا د مینې مینتوب وي، زه فدا شم کتلې چې حق وینا کړم، مددګار مې همیشه علام الغیوب وي. دا د تفصیلي ایمان لپاره دی، دا د تفصیلي ایمان لپاره دی، دې کې حکمتونه دي، ښکلي آیاتونه دي، نور عاشق ژوند غواړي د قرآن په لار خوندونه دي، دا دنیا غمونه دي، تل پکې دردونه دي، عاشق ژوند غواړي د قرآن په لار خوندونه دي. ای شوکت علی د حق په لار کې، ای شوکت علی د حق په لار کې، ډېر که تکلیفونه دي، دومره یې اجرونه دي، نور عاشق ژوند غواړي د قرآن په لار خوندونه دي، دا دنیا غمونه دي، تل پکې دردونه دي، عاشق ژوند غواړي د قرآن په لار خوندونه دي، دا دنیا غمونه دي، تل پکې دردونه دي،
راشک ژوند غواړي د قرآن پلار خوندونه دي دا دنیا غمونه دي تل پکې دردونه دي راشک ژوند غواړي د قرآن پلار خوندونه دي دلته زندګي د یو څو ورځو ده دلته زندګي د یو څو ورځو ده بیا ترې رخصتونه دي سخت د ګور مزلونه دي راشک ژوند غواړي د قرآن پلار خوندونه دي دا دنیا غمونه دي تل پکې دردونه دي راشک ژوند غواړي د قرآن پلار خوندونه دي چا چې دا تګلار خپله کړې ده چا چې دا تګلار خپله کړې ده مل یې راحتونه دي ښکلي جنتونه دي راشک ژوند غواړي د قرآن پلار خوندونه دي دا دنیا غمونه دي تل پکې دردونه دي راشک ژوند غواړي د قرآن پلار خوندونه دي دا چې له قرآن نه لرې شوي یو دا چې له قرآن نه لرې شوي یو دا محالاتونه دي کور په کور جنګونه دي نو راشک ژوند غواړي د قرآن پلار خوندونه دي او دا دنیا غمونه دي تل پکې دردونه دي راشک ژوند غواړي د قرآن پلار خوندونه دي حقیقت چې کوم زړونو کې مطلوب وي شغل زلت آفتاب هغه قلوب وي هو مزه او مزه غالب نشي ریاکار به د مخلص مخکې مغلوب وي سپوهیږي هغه ستا په رحمتونو چې په زړه د شیطان لعن مکروب وي په مجلس